د بني اسرائیلو یو عابد او پرهیزګاره شخص. د بني اسرائیلو یو ډیر عابد او پرهیزګاره شخص به ټوله ورځ عبادت او د خدای ذکر کاوه. یو ورځ څو کسان ورته راغلل او ورته یې وویل چې یوه قبیله د یوې ونې عبادت کوي. دغه خبره پر عابد باندې لکه د اسمان څخه چې ټکه راولېږي. سمدلاسه یې تبر راواخیست تر څو هغه ونه بیخي قطع کړي. دا مهال شیطان د یو سپین ږیرې په بڼه کې په مخه ورغی او ورته یې وویل چې چیرته ځې او دا تبر څه کوې؟ متقي ورته وویل چې زما هغه ونه پرې کومه ځکه خلکو د هغې عبادت پیل کړی دی. شیطان ورته وویل چې خپل عبادت دې کوه او دا کار په تا پورې اړه نه لري او نه هم زیان در اړوي. خو پرهیزګار ورته وویل چې دا کار په خپله یو عبادت دی او حتما هغه ونه پرې کوم. د دواړو استدلال بالاخره مناقشې او جنګ ته ورسېدل او په حملو کې پرهیزګار هغه شیطان د مځکې راوویشت. دا مهال شیطان ورته ویل چې زه صرف یوه خبره درته کوم، که یې ومنې نو ښه، که نه نور ستا کار دی. هغه دا چې ته دا ونه مه غوسوه، که نه هغوی به د بلې ونې عبادت شروع کړي، بلکې زه به هره ورځ یوه طلایي سکه درکوم او تر بارخ لاندې به یې درته ږدم او په هغه سره خپلې اړتیاوې پوره کوه، صدقه ورکوه، خیرات کوه او د غریبانو سره مرسته کوه. دا هر څه په خپله عبادت دی او د ونې غوسول خدای ته پرېږده. دا مهال پرهیزګار زړه نرم شو او د ده خبره یې ومنله. سبا چې راویښ شو تر بارخ لاندې د سرو زرو سکه پرته وه. بل سبا هم همدغسې وه، خو دریم سبا هیڅ شی هم نه و. سمدلاسه یې تبر راواخیسته او روان شو چې همغه ونه پرې کړي. دا مهال په لاره کې بیا هماغه سړی یعنې شیطان په مخه ورغی. بیا یې استدلال سره وکړه، څو چې خبره جنګ ته ورسېده. دا ځل شیطان پر غالب شو او عابد یې پر ځمکه راوویشت. دی حیران شو چې دا څنګه دغه زوړ سړی راګوزار کړم. د هغه د دې قوت علت وپوښت. هغه ورته ویل چې لومړی ځل ستا قهر ریښتینی او صادقانه و چې د خدای د رضایت لپاره او ځکه خدای کومک در سره وکړ چې ما راګوزار کړي. خو اوس چې ما ته له مځکې راوویشتې علت یې دا دی چې ته د خدای لپاره نه بلکې د طلایي سکې په خاطر راولاړ شوی او همغه ونه غوسوې، نو ځکه ته بایلونکی او زه ګټونکی شوم.